زمونږ بیان راغلی دی او دوه هفته وشوه چې کله په سنټرل ده کله په دیر کې مظاهره ده کله په واڼۍ کې مظاهره ده او نن یې لا خبره کوله اوس مې په دې لاره هغه کس تقریر اورېدو وایي چې یاره د عمران خان حکومت خو نور نه چلیږي دا ختم دی نو هغه د دغه قصه وه د ګیدړ هغه زمری پرې راغلی ویل چې ممې خو نه قیامت راځي نو هغه پرېښې ویل که په چا راتلو که نه په ما خو راځي که نه دغه خلک د اقتدار نه پاتې شوي دي ځکه لیونې شوي دي ځکه چغې وایي دې وجې نه عزتمندو پاکستان تحریک انصاف موږ په الیکشن کې راغلي یو زما دا مشران دا دي زما سره ناست دي د پاکستان تحریک انصاف کارکنانو د دې قوم سره کومه وعدې کړې دي کومه خبره ورته کړې ده نن موږ په هغه خبره کلک ولاړ یو او کومه وعده چې درسه ما یا زما کارکن زما لیډر کړې ده انشاءالله به سرته انشاءالله زه افسوس کوم په دې پل باندې زرالم ما ته لا خبره وشوه چې دې له سنیټر صاحب هم راوستم راغلی و چېرته سنیټر صاحب من افسوس کوم د څو پورې به د دې قوم سره دا دوکې کېږي مشتاق صاحب مشتاق صوبایي صدر دی جماعت مشتاق یو سنیټر دی افسوس کوم افسوس کوم هغه اوس هم سنیټر دی اوس هم سنیټر دی دې کاله نور هم خو ستا پل دغسې دی منګا د قوم زمونږ مطالبه کړې وه چې موږ ته به دا مین روډ جوړوي دا مطالبه ورولو که نه و انشاءالله تعالی اووه کیلومتره دا اولنی فیس سي دی دا هر ته کمپلیټ کوم او دوه کیلومتره د خپلې ډېپۍ نه نور اعلان کوم او دا درسه وعده ده چې دا به انشاءالله تعالی د دغه مطالبه د ټور سپاټ وشوه مونږ په الیکشن کې دلته کې راغلي وو ځای په ځای ګرځېدلي وو زره پاکستان تحریک انصاف کارکنانو ته خراجي تحسین پېښ کړو د هغو د وجې نه د سوشل میډیا ټیم د وجې نه زما دیر بالا په ټوله دنیا کې دې وځله او دنیا ته دا وښوله چې زله دیر بالا د ټولو نه ښایسته ځای دی سپارټس په ټوریزم کې چې شامل شو دي موږ په کې خپل کومراټ شامل کړی دی موږ په کې خپل دیر شامل کړی دی او دا ټول زمونږ د دې کارکنانو د سوشل میډیا په ذریعه باندې چې کوم د دې ځایونو اسمبلیانې کوم ویډیوز دي شیر کړي دي د هغې نتیجه ده چې یاره حکومت مجبوره شوی دی موږ ته پیکج راکړی دی په ټوریزم کې ما دا وعده کړې ده چې په هر یونین کونسل کې په کوم ځای کې چې ټور سپارټ دی انشاءالله تعالی هم په دې په دې ډې پای کې ورته زه به انشاءالله روډ جوړوم او په اولنۍ زما اولنۍ دوره ده چې زه دلته کې راغلی یم زما څه دا ملګري هلته کې په کیلوټ کې کېناستلي وو زما نه یې مطالبه کړې وه او تاسو مطالبه کړې وه چې یاره د ببوزو نه دی دا سړک موږ ته منظور کړه نن زره دې سړک د جوړولو اعلان کوم انشاءالله د دې سره سره تاسو دا پل ما پرون د بریګیډیر صاحب سره رابطه کوله خو چونکې هغه په موقع باندې موجود نه و نن مې ورته بیا رابطه وکړه زه کوشش کوم ما د دوو پلونو چې په کیلوډ کې یو د دې زه نن دلته اعلان کوم چې د هره مدرېداده انشاءالله تعالی زه تاسو جوړومه او ستاسو دا مسله چې ده انشاءالله دا به زه حل کوم عزتمندو واقعي چې دلته د سکول ضرورت دی دلته د هسپتال ضرورت دی دلته د ډسپنسری ضرورت دی خو د بدقسمتۍ نه زه د دیر بالا نه واحد د پاکستان تحریک انصاف نماینده یم وفاق سره زما تعلق دی او زیات کارونه د ایجوکیشن کې تاسو ټول په دې باندې پوهیږئ په صحت په مد کې دا د صوبایي اسمبلۍ سره تعلق ساتي منګا تعصب نه کوو منګا تعصب سیاست پاکستان تحریک انصاف نه کوي موږ به انشاءالله تعالی د ایم پی ایس ایف سره هم په سکولونو کې تعاون کوو زمونږ صوبایي حکومت
شیرا منگا دلتا کی سکولونا قائم کو سکولونا اپگریڈ کو او داغی نه علاوه کما ته سم علاوه شو د خپل صوبای حکومت نه نو ان شاء الله تعالی پای کې بس تاسو د دوه دری ان شاء الله برپوري سي زای عزت مندو یو ځل بیا تاسو ډیر په ګڼ تعداد کې دلته راجمع شوی یی تاسو ډیر زیات انتظار وکړو او تاسو د دوه دری عوامو زمانه د خفګان اظهار هم کړی دی او په حق هم کړی دی ځکه چې زه لا ترالم خو ان شاء الله تعالی د دې بازاله کو تاسو د موږ رونه موږ بس تاسو خدمت ته ان شاء الله حاضر یو د پاکستان تحریک انصاف کارکنان به د دې قوم خدمت ته ولاړ یو په کوم ځای کې چې مسله وه ان شاء الله زما کارکن به هلته تاسو ته حاضر یو موږ به د هغو په شا ولاړ یو تاسو دا مسلې به ان شاء الله حل کوو زه عزتمندو بلدیاتي الیکشن ګورې نشته فی الحال بلدیاتي الیکشن لا اعلان نه دی شوی خو موږ افسوس کوو چې دا تېر ناکامه حکومت چې کم تیر شو او تش د سرکار دا غاړې یو خو دې خو وسګلول راوسګلول موږ په هغو باندې افسوس کوو چې د دغه غاړو نه علاوه د قوم د پاره غوې سونه کړ ډسټریکټ ناظم یو ناکامه ډسټریکټ ناظم دی چې هغه صرف د سرکار دا غاړې ورته ملاو شو دی په هغې باندې خوشحاله دی نور د هغې د دې څه کار نشته چې یاره موږ د قوم نه څه وکړو نو انشاءالله د هغو دور اقتدار چې دی نو میاشت نیمه کې ختمیږي الله تعالی دې ته په خیر سره د عوام خلاص کړي ځکه چې قوم دا پیسې فالتو ځای کړه او قوم دې ځوانه کړه تش تور ټیفونه دې راولې دې خلکو له وو دې دې سره ټول ځان سره دې کړي و درخواست مې ده په دې یو خبره باندې ځان پوهې کول په کار دي چې په مرکز کې ګورم د زم پاکستان تحریک انصاف حکومت ده په صوبه کې زمونږ حکومت ده داسې غلطي قوم ونه کې چې را اپوزیشن والا راولي ځکه چې تاریخ الله صاحب والدې کې دا له محمد زاده صاحب ناسه تقریر کاوه ول زه افسوس کوم چې 15 کاله مخکې زه په دې سړک باندې راغلی وم نو هم ورانو خرابو 15 کاله پس رالم اوس هم خراب دی بیا چې چاته پوه یې چې موږ څه کړی وو موږ په اپوزیشن کې وو اپوزیشن له به بالکل ووټ نه ورکوي د قوم د خیر ښېګڼې لپاره به پاکستان ته رجن صاحب ان شاء الله وکړو او موږ به په ضلعه کې په تحصیلونو کې په ویلج کونسلو کې خپل حکومتونه جوړو او برپور به زمونږ د صوبایي حکومت او د مرکزی حکومت او زمونږ ان شاء الله د خپل نمائندګانو سره سپورټ وي ټول عمر هم دې له ووټ ورکړی دی ټول عمر هم په دې اعتماد کړی دی ان شاء الله دا ځل څلور پنځه کاله د پاکستان تحریک انصاف حکومت او د پاکستان تحریک انصاف د بلدیاتي نمائندګانو کارکردګي تاسو وګورئ که ټیک نه وه نو بیا ستاسو اختیار دی بیا هم تاسو له موقع راځي بیا هم درنه راځي او بیا به تاسو فیصله کوئ موږ به انشاءالله د خپل حکومت د 15 کالو کارکردګي د دېو د څلوېښتو پنځوسو کالو د کارکردګۍ سره برابره او قوم ته به ښیو او قوم به بیا زه په اخر کې یو ځل بیا ستاسو ډېر زیات مشکور یم تاسو دلته انتظار وکړو الله تعالی دې ستاسو عزت وکړي او د دې ډوګ درې د عوامو چې څومره مسایل دي الله دې حل کړي او موږ له پاکستان تحریک انصاف له دې الله تعالی دا توفیق ورکړي چې د دې قوم په توقعاتو باندې پوره وخیږي دا یو خبره درته اخیری بیا کوم چې انشاءالله تعالی د پاکستان تحریک انصاف په حکومت کې د عمران خان په قیادت کې پاکستان به انشاءالله ترقی کوي پاکستان به انشاءالله د دې معاشي بحران نه راوځي د پاکستان ډوبې شوې ادارې به انشاءالله تعالی واپس راوچتېږي او واضح ثبوت یې درته ویل ما ستاسو نه تپوس کوم د ډوګ درې عوام ډېر تعلیم یافته هوښیار خلک یي په پاکستان کې ما ته یوه اداره راوښایه چې په دې اویا کاله کې دوی ټیک کړې ده یوه راته راوښایه کومه اداره ټیک کړې ده کومه اداره د دوی نفه کوي دلته خلکو غواګۍ اخیستې دي ګټي ان سی پی غواګۍ ګټي که نه ګټي او زموږ پی آی په تاوان کې دی زموږ ریلوی په تاوان کې دی زموږ واردا په خساره کې ده زمون سټیل میل بند شوی دی ان شاء الله تعالی موږ به ریلوی هم د خسارې نه وباسو.